هندارې ته ولاړه وه، مخې راواړه، ویې ویل هی که نه وای زه به څنګه پوهه شوې یم چې دومره ښکلې یم. بیا یې په کړس وخندل. ما ورته کړل هنداره دروغ وایي، تا کې هیڅ ځای د اخیستلو نشته، په ځان مینې خوا کې مې کېناسته. که هنداره دروغ وایي ستا زړه خو به دروغ نه وایي، که نه نه وای هم ستا په زړه او ستا په سترګو کې مې خپل تصویر لیدلی و. په ځان مینه نه یم، غوښتل مې ودې غږوم، خپه ښکاري. ما وویل پلار د 6 لکه روپۍ پور غواړي، دا پیسې خو په کلي کې نه موندل کېږي، باید له ملکه پسې ورک شم. هغې په لوړ اواز وخندل، په بالښت کې کلک ووهلم. تا نو څه فکر کړی و؟ د جانان لور مفته ده، سیف الملوک غوندې به د اوسپنو بوټونه راپسې زاړه کړي. ما حیران ور وکتل. ومې ویل ته رښتیا وایې زما لرېتوب زغملی شي؟ هغې بالښت په غېږ کې نیولی و، زنه یې پرې لګولی وه. د لږ سکوت نه وروسته مسکی شوه، په تبسم سر مثبت وخوځوه، له خونې ووته. څو دقیقې وروسته را دننه شوه. ویې ویل ستا د خوښې چای مې درته جوړ کړی. ودرېدم. زه باید لاړ شم، چای نه څښم. مخې ته مې ودرېده. هی ما د نغري په لوګو درته چای جوړ کړ او ته داسې ځې؟ هېڅ مې ونه ویل. له خوا یې تېر شوم، دروازه مې پسې کلکه ووهله. 1 اونۍ وروسته مې په کلي کې له ټولو خدای پاماني واخیسته. یوازې د خسر کور ته ورنغلم. 6 کاله مې په پردي ملک کې تېر شوي وو. د کورنۍ لخوا به مې کله یو نیم خط راته. یو ځل مې مور یو کیسټ رالیږلی وه، په هغې کې په ژړا ویلي وه کاش کې مې د جانان لور درته کړې نه وای، له ملکه یې ورک کړې. زړه کې مې شک ولید، ښایي زه یې نه خوښېدم. د تره زوی ښکلې ځواني درلوده، هغه به یې خوښ و. د وخت په تېرېدو سره مې مینه په عقدې او کرکې بدلېده، تر دې چې یو وخت مې احساس کړ نوره مینه نه ورسره لرم او کرکه مې ترې کېږي. وروسته له 2 کاله مزدورۍ کلي ته راستون شوم. ږیره کې مې یو نیم سپین پیدا شوی و. د خسر کور ته ورغلم، ډنګره شوې وه، د سر ویښتان تر ما زیات سپین شوي وه. زړه معلومېده، همدا چې خونه کې یوازې وموندم، غېږ کې ټینګ ونیولم. سلګۍ یې وجود رېږده، خو زر غلی شوه او خپل وخت کې په داسې انداز پاکې کړې چې زما پام نشي. او بیا په هماغه پخواني تبسم راته وویل هی ته خو سم سپین ږیری شوی یې. ما هېڅ ونه ویل، د هغې په اړه مې کوم احساس نه درلود. پښتو وه که نه، له هغې سره واده کول راته ځان ته سزا ورکول ښکارېدل. په 1 میاشت کې مو واده وشو. زما ساړه برخورد یې له شونډو تبسم نه اخیست، زما تیښتې خوا نه وربدوله، اکثر به له نورو سره وم. هغې به هېڅ نه ویل. دې کار زما زړه کې هغه ځورونکی شک لا زیاتوه چې گویا زړی له ما سره نه دی، بل چا سره دی. زما نږدېوالی یا لرېوالی ورته مهم نه دی. 1 میاشت تېره شوه، پوه شوم چې ناروغه ده. یو ورځ یې حالات ډېر خراب شو، ډاکټر ته یې بوتله. د ولسوالۍ ډاکټرانو ویلي و چې دلته علاج نه کېږي، ولایت ته یې بوځئ. کور ته چې راغلله لږه ښه شوې وه. بله ورځ مې مور راته وویل زویه مېرمن دې ولایت ته بوځه چې هلته یې سمه معاینه وشي. ما وویل مورې د مسافرۍ ملګري مې لیدو ته راځي، ته پلار مې ورسره لاړ شئ. هغوی چې ولایت ته وخوځېدل زه ورغلم. د هغې هغه صندوق مې خلاص کړ چې د پلار له کوره یې راوړی و. د جامو په منځ کې مې یو دسمال وموند چې غوټه وه. هغه غوټه مې خلاصه کړه، لیکونه مې پکې وموندل. د زړه درزا مې زیاته شوه، که زما شک سم وي نو باید مړه یې کړم. هغې تر 9 ټولګي پورې ښوونځی ویلی و. ډېر ښکلی خط یې درلود، لیکونه یې په ترتیب قاد کړي وو. لاسونه مې له ډار او غوسې رېږدېدل. لومړنی لیک مې خلاص کړ. پیل کې زما نوم لیکلی و، زما ټکی ټکی ټکی، زما د زړه سکونه. هغه ورځ چې تلې له دې ملکه د ټولې خوشحالي له ځان سره یوړي. زما روح د هم ډکه سیوری ملګری و. زه د هسې تش کالبد دلته پرېښودم. پوهېږې هغه ورځ مې ولې درته هسې خبره وکړه؟ د دې لپاره مې درته هسې وویل چې غوښتل مې همت دې د سیف الملوک شي. زه به تقدیر داسې کور کې پیدا کړی وم چې خپله لور پلوري. ما مې لپې لپې وخت کې خپل زړه ته تېرې کړي، ستا مخکې مې تویې نه کړي. نه مې غوښتل چې کمزوری دې کړم. د تللو په ورځ مې د لار څارله چې راشي، خو ډارېدم چې هلته مې له خولې چغه ونه وځي.
کله چې خدای په امانۍ ته رانغلې ناهیلې شوم، مګر خوشحاله وم چې ته په واقعیت پوه نه شوې. دا دی 1 کال تیر شو، نور نو کمزورې شوی یم، خپل زړه درنه نشم پټولی، مینه در سره لرم، بې له تا ژوند نه تیریږي. 2م لیک مې خلاص کړ. زما له تنه وتلی روحه راشه، ته د دې لپاره لاړې چې ما لاس راوړي، داسې نشي چې ته راشې او زه مړه یم، مرم در پسې. 3م لیک. نن مې تر نورو ورځو ولې ډېر یادېږي، یو عکس خو دې راولېږه، څو ورځې کېږي درته یو دسمال ګنډم، هسې د تلو کې زما د لاس نښه له ځان سره وانخیسته. 4م لیک. په هغه ورځ چې تلې زړه کې مې یو څړیکه پیدا شوه، اوس هغه درد په ټول وجود کې احساسوم، ولې داسې فکر کوم چې دا درد مې وژني، نه غواړم داسې ځل کدنه ولرم چې ته نه یې، هغومره چې بې له تا ژوند سخت دی، هغسې راته بې له تا مرګ هم سخت ښکاري. راشه نور نو بس ده، اورېدلې مې وه د هغې دنیا یو ورځ د دې دنیا 1000 کاله کېږي. زه د چې جدا وینم، هره ورځ د هغې دنیا 1000 ورځې دي، او هره شپه د هغې دنیا تیاره کلونه فکر کوم. هریسه شوی یم، لږه بدګمانه شوی یم، داسې نه چې کومه بله یوه دې موندلې وي، نه ته داسې نشي کولی، زما مینه دې د زړه په تلو کې ده. 5م لیک. ډېره ناروغه یم، خو چاته غږ نه کوم. زه وایم چې په دې نورو دردو کې ستا د بېلتانه درد لږ ورک شي، خو ولې احساسوم چې نور دردونه ستا د بېلتانه په دردونو کې ورکېږي. 6م لیک. په غټ خط یې لیکلي وه، راشه که نه راځې ادرس دې راکړه چې زه درشم، نشم ویده کېدی، چې ویده شم تا سره یم، کاشکې ټول عمر ویده وای. 7م لیک. لیک درته لیکم، خو نه یې درستوم، فکر کوم چې تا ته به مسافري سخته شي، مګر بیا یې هم لیکم. پوهېږې ولې؟ تا ته د لیک لیکلو په وخت داسې احساسوم لکه تا سره چې خبرې کوم. لیکونه چې خلاص شول، په دسمال کې لیکلې جملې چې خامه کې ګنډلې وه ښکاره شوه. خولې دې پاکې کړه، هیره مې نه کړې، نور مې نو چغه له ستوني وته، لیکونه او دسمال مې په اوښکو لانده شول. تر مازدیګره مې وشړل، د کلا د دروازې د خلاصېدو غږ راغی، کړکۍ نه مې وکتل، هغه وه. مور او پلار مې له مټو نیولې وه، په سختۍ یې قدم اخیست، ما پړ مخې ځان واچوه، سلګون یې ولی و. د خونې دروازه خلاصه شوه، دوی راننوتل. پلار مې غږ وکړ، هلکه پاڅه. هغې په ناروغ اواز وویل، ستړی به و، ویده دی، مه یې راویښوئ. مور او پلار مې چې له خونې ووتل، زه مې ځای کې کېناستم. هغه بیا د تل په څیر مسکی شوه. راویښ شوې؟ سترګو ته مې ځیر شوه. څه شوي دي؟ سترګې دې درد کوي؟ غوښتلې له ځایه پورته شي، دومره زور پکې نه و پاتې، ورغله، مخ ته یې کېناستم. وروسته له کلونو یې سترګو ته ځیر شو. ولې دې داسې وکړل؟ ورخطا شوه. څه مې کړي دي؟ ورغلم. له صندوقه مې هغه د لیکونو ډک دسمال راواخیست، په مخ کې مې کېښود. هغې چت ته سترګې ګنډلې وې، بیا یې ما ته راوکتل. نو ته په دې هر څه پوه شوې؟ په ژړغوني انداز یې وویل، کاشکې نه وای پوه شوی. ما چیغه کړه او هغه مې په غېږ کې ونیوله، هغې هم غېږ کې ټینګ ونیولم او له ژړا ټوله رېږدېده. په مخ او سترګو مې ښکل کړه. ولې دې داسې وکړل؟ هغې خپلې وخت کې پاکې کړي. تریخ تبسم یې په شونډو راغی. هی همدا به نصیب و او هغه هر څه ضرورت دا دی، هماغه صبر و چې ته مې لاس راوړي. اوس نو دا د ژوند ډېر ښکلی دی، سم لکه ستا د سترګو په شان. زما ژړا نه درېده. په سلګو کې مې ورته وویل، بخښنه غواړم، ما وبخه. هغې غوښتل چې ما پرې ووهي، خو د بالښت د جګولو وسې نه و. وروسته چې مې وخت کې ودرېدې، ترې ومې پوښتل، دا هر څه دې څنګه تېر کړل؟ زما سوړ حالات او هغه تېښته دې څنګه زغمله؟ هغې اسویلی وویست. بېلتون دې سخت و، د دې ورځې په هیله مې وزغمه. بیا یې زما مخ په لاسونو کې ونیوه. سترګو ته مې ځیر شوه. ته نه پوهېږې چې ستا په څنګ کې اوسېدل ما ته څه معنا لري. ما د دې ورځې لپاره ډېرې شپې په ویښه رڼې کړي دي، نو تا سره په یو انګړ کې اوسېدل ما ته د جنت د اوسېدو معنا لري. شپه شوه. مور و پلار مې وغوښتلم. مور مې په ژړا شوه. زویه په څومره خوارۍ و دې وکړله؟ هغه ده، دی حال شو. پلار مې راته وویل، د خدای جل جلاله فیصله به داسې وه، مېرمن دې د سرطان ناروغي لري،
ډاکټرانو ویل چې وخت ډیر تیر شوی او علاج نه کیږي. 1 میاشت نوره به ژوندی نه وي. پلار مې لګیا و خو نور یې ما خبرې وانه اورېدې. بېهوښه شوی و. ډاکټرانو رښتیا ویلي و. هغه 25 ورځې زموږ میلمنه وه خو تر مرګ یې هغه تبسم په شونډو وساته. هغې په ناروغۍ کې هم ماته ډاډ راکړ. د زنکدن په وخت کې رانه وغوښتل چې غېږ کې ټینګه ونیسم. هغه مې ژوند ته راغله او بیرته لاړه خو په تلو یې له ما نه هر څه یوړل. زه یې ټول عمر د خپل تصویر سره یو ځای پرېښود. د لنډې کیسې پای.